او خب حالا السلام علیکم ګرانو مینوالو مسافرو ملګرو اله لرم چټول بخی زمنګ داړه خاص سپیشل سلامونه قبول کړي د پاسون ټي وي د پاره او کلیوال ټي وي د پاره یو ځل بیا یو زبردست پروګرام دا ستاسو په خدمت کې د مسافرو د پاره وړاندې کوو اله لرم چې ستاسو د پاره مونږ ډیر زیات کوششونه کوو او مونږ دا دغه کو چیر ان شاء الله ستاسو لپاره بار بار پروګرامونه کوو او دا زمونږ مرګری دی په مونږ له لیکونه را کوي او دی په زمونږ لپاره سلام ځای کوي او دی زمونږ لپاره کمیټ ځای کوي نو ان شاء الله مونږ به دا کوشش کوو چې ستاسو لپاره خخ غزلی خشته خشته د مسافرې مصرې خشته خشته رو بیانې ستاسو لپاره ان شاء الله د پاسون ټي وی او د کلیوال ټي وی دا اړه زبیر خان او سپیشل سلامونه ټول مسافرو ته په جمع شپ شخص